هم موږ سره خپل تعارف وکړي او سره به چې کوم د موږ سره یوه کهاني هم شیر کړي. خبرې غلي کې بیا به انشاءالله تفصیل سره خبرې کوو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ کے ببرکت نام سے جو نہایت مہربان اور رحم کرنے والے ہیں. دیکھتے آنکھوں اور سنتے کانوں میر حیات خان خٹک آف صابر آباد نقل پاس میٹرک سن 1978 تو سے تا مخاطب دا. خبره خو دغه وکړه زه د فدا بیناوال دې جستا ته غواړم چې د خبرو کې درویغو یعنې ضرورت شته که نشته.